السلام علیکم ملګرو، څنګه یاست؟ طبیعت ښه دی ملګرو. تاسو ته معلومه زما شخص دی سره یو نوی انټرسټنګ بلاګ شیروم چې هغه بل څوک د ورته پام هم نه وي، د بل چا ورته پام هم نه وي. دا ټیم زه راغلی یم خواجه نیکه شاه څه محمدزی خوسی چې کوم دا کلي دي، کوچني کوچني کلي دی، په یو مانده کې ناست یم. زما سره به ته وینې دا شور مې هم اوري، ډېرې ښایسته اوبه را روانې دي. دا ټیم د سپرلي ټیم دی، دا ګلان هم ته وینې، دلته ګلان هم بیخي ډېر دي. نو دا ښایسته اوبه را روانې دي، الله تعالی نعمت دی، قدرت دی. نه دا ته یې وینې زما د کیمرې په توسط سره، نو دا اوبه روانې ګرځې ځای کېږي. نه یو خو زما دا لوکل ګورمنټ څه دا درخواست وي چې کوچني کوچني ډیمونه جوړ کړي، دا اوبه به هر ځای سټور شي. نه بل دا د الله تعالی قدرت دی، شش کال دلته ډېر ښه واورې سوي وې، درې فوټه تقریبا واورې سوي وې. په دې وجه دا علاقې ټوټل آبادې دي، د هر مانده کې دا رقم ښایسته اوبه را روانې دي. نو لږ دا علاقې پر خلکو باندې د ګورمنټ توجه غواړي. نه دا سویزرلینډ دا رقم نه جوړېږي، د دې علاقې سکولونه او دغه شا باید ګورمنټ وردغه کړي. نه ولې دا ډېر ښایسته علاقه ده، دې ته توجه ګورمنټ باید ورکړي. دا روډونه پاخې کړي، سکولونه بلې، میډیکل سروسز پرووایډ کړي، نور داسې کم د دوی ضروریات دي. دا کې بینکونه باید قرضې ورکړي دا خلک، چې دا دوی خپل علاقه نوره ښایسته کړي. نو دا ملګرو دغه سکم دغه دی سپورټ دی. نه پوینټ دی دلته دا کاریز دی، دا شاته ته وینې دې فازم اوبه راوځي، قدرتي نیچرل لا فازم اوبه راوځي. نه دا قدرتي را روان دي، ګورمنټ یا نور خلک چې په دې لږ خرچه وکړي دا کاریزونه را صفا شي. بیا دا کلي لپاره دا یو لس کلي لس بولس کورو کلي دي، دا کلي بیا سر کال دا اوبه بس. دا کاریز د شل کاله مخکې د غره پر دغه حال باندې دي. نه خلکو سره دونه وسایل نه دا کاریزونه صفا کړي خلکو سوله. نو کوم این جي او دي یا نور مخیرات رات یا کوم د ګورمنټ یا د زراعت ادارې دي، هغه څه زما دا خوښ دا کاریزونه په بیګور صفا کړي. نه هم دا خلک ډېر مثال ریلیکس کړي، کایب ته وینې دا قدرتي اوبه را روانې دي. چې دي دا اوبه قدرتي را روانې، په دا مندو کې سپین اوبه را روانې، دا واورې والا په دا غرو کې واورې ویلې شوي، دا اوبه ماشاءالله دونه زیات شوي. نو مرزي چې پر دې نور کار وشي، دلته کاریزونه دا خلکو ته شمسیانې ورکول شي، یا ان شاء الله دا علاقه به هم ډېره که نور نه وي، دا خلک به په خپله په ښه ماشین یا مضبوطه شي دا خلک.